السلام عليكم منوالو مسافرو، امید دے چروغ جوڑ بھائی. پرون زمان یو ملگری سینمو نور الله نور اللہ زمان یو ملگری دے اغوی چی یار استاد دار کم سورنا نزب تاستن یو بنیادی خبر اکوم چی که یو سڑے باجی سر سرکی نو دا تاسو پا سکرین بانی دا لک زوم کخا دا پیلا سپید دیتا وی دا باجی رومبای پڑزارا دین ام سرکولشی پیلا سپید دیتا وی دوسرا سپید دین ام سرکولشی دیتا وی دا گندار سر دین ام سرکولشی او دا سالو رم اسپین رزو ما خپل سیتار چه کمدن دیده نسوری دیده تا امراضی خو لگا بیا لگونه سختی کنه و خیر سرکی خو لگا دای سورو ندی پیلا سو پیدا دوسا سو پیدا تیسرا سو پیدا چوتا سو پیدا انو چه تاسو دا شوکیان ملگری او زائکی گی سوک پکی باجا گا گئی سوک سیتار گا گئی سوک رباب گا گئی انو کپرس کا دا آزاد زیلی سالورما سپینا سالورما سپینا دا با دا رباب آزاد کٹائی دا بے آزاد کٹائی کنا زوم دے کنا انو بیا گو رہی سارے گا ما دا بے آزاد بانی دا به بند بند نو دې زم سر کول شي او سړی ګور لکه اوس په ډبل سر کې چیرې په دوسرا سر په سر کو نو دې ځان په اوپر دې ځان هم یو پرده په کې لګي ناګه کوي خدي ځان هم خوره شوکیانو سر اکثر دای لکه دای آزاد بمی در باب نتو سر دیده سر کو انا دا با سر چه کم دن استا سر چین دا غبا بند بمی انا بس دا سی بستا سر دین پی کی گیا او سرگمی چه کم دن کنا بنیادی سیز چه کم دن سرگم دن خواه دا سر بیا بیا دا خبر از که کومه چه لکه مونگ تا بخپل استازانو وی چه سرگم دزده کنو پوښ چې تا موسیقای لین تشویق او سړی د سرګم نور دین دی به ټیک ته غږی خو به غږی خو کله که چا وته ووایي چې دا دا څه شی دی ان دی بیا نه پوهېږي اوس که دله دا ورځي لکه دا اوس پی لاسو پی در دې سرګم زه غږوم بنیادی خبره تاسو ته یاد نه بیا با امید دی تاسو ته اسانه نورم چرچا سی دا کم نوی ملګری چې راځي مهرباني وکړئ پلیز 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 دا چینل سبسکرایب کړئ ملګرو سره شیر کړئ لایک او کمنټس کوئ چې څو په کاری کنه انو بس هغه به تاسو ته ازيري او دار ټول مسافرو ملګرو لپاره چې کم نوی شوقیان دي سیتار او سیتار دا کین دا غیر پاره دا بنیادی چیز دی او سپیشلی دا نور الله خان د پاره زمون یار د دوبای کې او نور چې څومره یاران دوستان دي ان دا غي د پاره بچ سی هغه به کوم میسج کوي زم ما د واتس اپ نمبر دی زه بیا وروسته ما سوتن چې کینه من زه بیا ټول ګورم بیا ریپلای مور کوم چې چارا ته سم میسج کړي پاره یو سره خو دا کوم